لا میدان وردګ لخوا ډیر خزیری هغه کار چې جمهوریت کې ونشو طالبانو څنګه اجرا کړ د افغان نیوز قدرمن لیدونکو ستړي مشي پر جزئیات هم دلته وګورئ. برېښنا شرکت د چک د برېښنا فابریکې شپېته سلنه کار بشپړ شوی. د برېښنا شرکت وایي چې د میدان وردګ ولایت د چک برېښنا فابریکې د رغونې کارونه شپېته سلنه بشپړ شوي او د 915 میلیونو افغانیو په لګښت به د دې پروژې په بشپړېدو سره د چک اوسېدونکي له برېښنا برخمن شي. د چک برېښنا فابریکې ماشینونه له تیرو څو کلونو راهیسې د رغونې په موخه له خپل ځایه ایستل شوي او د بند کاسه یې له خاورو او رسوباتو ډکه شوې ده. برېښنا شرکت د دې پروژې ظرفیت 3.9 میګاواټه ښودلی او ویلي دي چې د دې فابریکې د بیرته فعالېدو چارې 60% بشپړې شوي دي. د چک بند د برېښنا فابریکې د پروژې تړون له الهام او امید جلالیان ګډ ودانیز شرکت سره شوی او د مالی وزارت لخوا تمویلیږي. بلخوا د چک اوسیدونکو د دې فابریکې لپاره د اوبو د کانال او د دواړو بندونو پر پاکېدو ټینګار کړی او ویلي دي چې لومړی باید د دې بند او تر فابریکې پورې غځېدلی کانال له خاورو پاک شي. د چک یو شمیر اوسیدونکي خامه پرسته ویلي چې اوس مهال د بند د پرچاوۍ دروازې غیر فعاله شوي او د خاورو رسوباتو له امله دا بند دومره اوبو د زیرمه کولو وړتیا نه لري چې د برېښنا فابریکه پرې وچلیدلی شي. ملګرو دا وه زموږ چمتو شوې ویډیو. ته تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې راسره ولیکئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.